Yes, I think. Oh yes, you can hold it to me. سلامونه دوستانو دا په ژوندۍ بڼه وینئ. Yeah, so what you could do, just hold it like that. Then you can. نو سلامونه دوستانو د تېرې اونۍ په دوام زما کامره راته ملګري مې نیول دغه په پښتو نه پوهېږي نو ګزاره به ورسره کومه. د تېرې اونۍ په دوام مې درته نن بله پوښتنه راخیستې تاسو رانه پوښتنه کړې وه چې ځینې موضوعات تاسو ته په پښتو نه دي تشریح شوي او درته واضح نه دي که وشي درته نو ډېره مرسته به سره وکړي. یوه پوښتنه تاسو رالېږلې وه چې د اروپا څه ده، اروپایي ټولنه څه شی ده، یوروزون څه شی دی او شنګن سیمه څه شی ده. نو زه هڅه کوم چې دغه پوښتنې ډېر په لنډو درته ځواب کړم. اروپا خو د اروپا لویه وچه ده، 50 هېوادونه پکې دي. له اسیا نه یې د اورال غرونه، سمندرونه او د کاسپین او تور سمندرګي جلا کوي. 15 هغه سیمې پکې دي چې ځان خپلواک بولي خو په نړیواله ډول یا په نړیوال کچه باندې په رسمیت نه پېژندل کېږي. ډېری د روسیې په سویل کې پرتې دي هغه سیمې. اروپایي ټولنه بیا څه شی ده؟ اروپایي ټولنه چې ده دا د اروپا په لویه وچه کې یوه سیاسي او اقتصادي ټولنه ده. دمګړۍ 28 غړي هېوادونه لري. د دې اروپایي ټولنې د جوړېدو خبره له دویمې نړیوال جګړې وروسته توده شوه. جرمني او فرانسې پرېکړه وکړه چې باید په خپلو منځو کې یو اقتصادي تړون سره وکړي، داسې یو تړون سره وکړي چې په راتلونکي کې په اروپا کې د خپلمنځي جګړو مخه ونیسي. نو په دې موخه دوی راولاړ شول، یوه ټولنه جوړه کړه په 1950 کلونو کې د ډبرو سکرو او د وسپنې ټولنه وه. پر هغو پر ډبرو سکرو پر او وسپنې پر رالېږد باندې قوانین یې ورته جوړ کړل او غوښتل یې چې د دو په منځ کې یوه همغږي رامنځته شي چې دا په 1952 کال کې و. د دغې کمیونټي یا د دغې ټولنې د جوړېدو لپاره 6 هېوادونه سره یو ځای شو. په اول کې هغه بلجیم و، فرانسه وه، جرمني، ایټالیا، لکسمبورګ او وروسته بیا او هالند و. وروسته بیا نور هېوادونه ورسره یو ځای شو خو په اوله کې ورسره یو ځای نه و. نو د دوی په 1952 کال کې د ډبرو سکرو ټولنه جوړه شوه. په دې برخه کې ځینې همکاریان یې دې سره وکړي. وروسته نور هېوادونه مو ورپام شو، هغوی مو ورګډ شول. په 1950 کال کې بیا په روم کې یوه غونډه وشوه، د روم ټریټي یې بولي یا تړون یې بولي. په هغه کې بیا زما ملګري پرې پوهېږي. نو په هغه کې بیا په دې باندې د اروپایي ټولنې یا په اوسنۍ بڼه باندې پر اروپایي ټولنې باندې خبره وشوه او سلا پرې وشوه. نو اوس چې کومه اروپایي ټولنه ده دا په 1950 کال کې جوړ شوه چې وروسته ډېر غړي ورسره یو ځای شول د نورو هېوادونو نه. وروستی هېواد چې ورسره یو ځای شو هغه کروشیا و په 2013 کال کې، یعنې دغه څو کاله مخکې ورسره یو ځای شو. نورې غونډې له روم نه وروسته نورې غونډې هم وشوې. هغه د په هالند کې یو ښار دی د ماستریخت چې هغه په 1983 کال کې هغه غونډه وه. خو ویډیو نه ډېره نه اوږدومه. د دې ټولنې هدف او موخه یې دا ده چې د غوړو هېوادونو ترمنځ د انسانانو، د توکو، د تولیداتو او د خدماتو او سوداګرۍ آزاد لیږد رالېږد وشي او د دې دپاره آزاد قوانین یې چې دا خلکو ته اسانه کړي. نو دا بله خبره دا و چې د دې بودیجې د دې ټولنې بودیجه څوک ورکوي؟ غړي هېوادونه یې ورکوي. بېلابېل په هر هېواد د خپل اقتصاد په کچه پیسې ورکوي. څو ادارې لري، ډېرې ادارې لري، تر 15 هم ډېرې دي، خو مهمې اروپایي پارلمان دی، اروپایي شورا ده، د اروپایي ټولنې شورا ده، اروپایي کمیسیون دی او بلې دی د اروپایي ټولنې محکمه او د اروپا مرکزي بانک چې هغه په مالي برخه کې قوانین وضع کوي. یوروزون بیا همدغه په اروپایي ټولنه کې د مالي یووالی دی او هغه هېوادونه دي یا هغه سیمې دي چې یوه سکه کاروي، یورو کاروي. دا په دې باندې غونډه په 1999 کال کې وشوه. بیا خلک راولاړ شول، یوه سکه 19 هېوادونه په دې کې دي چې هغه یوه سکه کاروي. اکثر هېوادونو دا وړاندیز یې رد کړو، لکه بریتانیا دا وړاندیز رد کړو. دوی ویل چې نه موږ نه غواړو چې په یوه سکه په خپل هېواد کې وکاروو، د اروپا نورو هېوادونو ته ورته دغه سکه په ځان باندې ومنو، موږ خپل پاونډ ساتو. نو دوی بیا وساتل، خو په عین حال کې د اروپایي ټولنې غړي دي. یعنې ضرور نه دی که ته د اروپایي ټولنې غړی هېواد یې ضرور نه دی چې ته یورو وکاروې. ځینې قوانین او شرطونه دي چې هغه ته په کتو سره ته کولی شې. ویډیو لکه چې اوږدېږي خو نوره به او شنګن مې کومه سیمه ده؟ شنګن هغه سیمه ده چې
په اروپایي ټولنه کې د اروپایي ټولنې غړو هیوادونو په خپلو منځو کې پرېکړه سره کړې ده چې پر پولو به څار نه ساتي. هغه دا دی چې که ته مثلا له هالند د بلجیم ته ځې، ته ضرور نه دی چې پاسپورټ دې سره ولرې او پر لاره پر پوله یې وښیې او بیا ټول څار دې وشي او تلاشي دې وشي. ته کولی شې چې خپل د ډرایوینګ لایسنس که در سره وي په هغه باندې یوه هېواد بل هېواد ته تېرېدی شې. نو دا بې ویزې سیمه یا زون چې دی دې ته د شنګن سیمه وایي. خو بریتانیا په شنګن سیمه کې نه دی، ځینې هېوادونه په شنګن زون کې نه دي. نو هغو نه که ته یو کس ځي هغه باید ویزې ته اپلای وکړي او نور خپل پاسپورټ له ځان سره ولري. خو په همغه سیمه کې که یې ضرور نه دی. ته کولی شې د شنګن د غړو هېوادونو کسان که واوسئ بې ویزې او بې پاسپورټه، نو څه مشکل نه دی. نو خدای وکړي چې دا مو په درد خوړلي. تر بلې اونۍ بس ښه وخت او مزې کوئ. د چا خبره.